صرف تاسو کنسپټ لپاره. همغه بسم الله الرحمن الرحیم مونږ چې وکړلو مونږ په دغه پروګرام کې په 13 ویډیو کې وکتلو چې مونږ یو یوزر ډیفاینډ ډیټا ټایپ د ټریول په نامه باندې جوړ کړلو چې په اخ کې کاونټینګ کې د تو ټریول چې په څومره ټایم کې د څومره کیلومتر ټریولینګ کړی دی دا مونږ سره ممبر ډیټا شوله. بیا به کې مونږ چې وکړلو نورمالي مونږ چې دغه مخکې څومره د تختیر پروګرام او دغه پروګرام د ایگزامپل نه علاوه چې مونږ څومره ممبر فنکشن ډیکلیئر کړی وو بلکې مونږ ډیکلیریشن نه و کړی مونږ به ډایرکټ دغه شی لیکلو. دا سیکنډ پارت چې کوم مونږ سره فنکشن ډیفینیشن دی مونږ به ډیکلیریشن ایوایډ کالو. نورمالي کوېسچن بیا په ذهن کې دا پیدا وشي چې څوک یوزر ډیفاین فنکشن باندې پیږي لږ ډېر په کنسپټ کلیر شي چې مونږ خو د یوزر ډیفاین فنکشن په باره کې درې خبرې کړې وي چې د فنکشن ډیکلیریشن به وي د فنکشن ډیفینیشن به وي کالینګ به وي. انسایډ د کلاس کې مونږ یوزر ډیفاین فنکشن لیکو خو مونږ پکې ډیکلیریشن ونه لیکلو. نو نورمالي چې کله ډیکلیریشن مونږ وکړو مونږ ډیفینیشن بیا دغه فنکشن ولا آوټسایډ د کلاس په یو سپیسیفیک سینټیکس سره کو. نو مونږ دلته څلور فنکشن اډ کړل. یو مونږ سره ډیفالت کنسټرکټر دی دوه نورمال فنکشن دی یو فنکشن دی چې د سیګنیچر نه مونږ ته پته لګي چې مونږ دا سیګنیچر یا پروټوټایپ وکړو چې کله په کوم ځای کې دا فنکشن ډیفاین شي لاست سټیټمنټ به ریټرن وي او هغه د ټریول ټایپ یو آبجیکټ ریټرن کوي. ګوره دا لاین ته سوچ وکړو پیله دلته چې ټریول دغه څه مطلب شو چې دا فنکشن چې په کوم ځای کې ډیفاین کیږي دا به لاست سټیټمنټ ریټرن سټیټمنټ وي. په ریټرن کې اوس کوېسچن دی چې کوم ټایپ ډیټا به ریټرن کیږي. نو دلته به بلټین ډیټا نه بلکې یوزر ډیفاین ډیټا به ریټرن کیږي. اوس یوزر ډیفاین خو بلاوش قسمه ډیټا دی په یوزر کې په یو کلاس کې ملټیپل مطلب په یو پروګرام کې ملټیپل کلاسز راتلای شي. نو د ملټیپل کلاسز کې به د کوم کلاس ډیټا به وي نو هغه کلاس به شي وي د ټریول ټایپ کلاس آبجیکټ به وي. بیا څه شي کې په دغه کې موږ سره ایډیشن کی مطلب د فنکشن موږ سره چې کوم نیم دی نیم نه دا مینینګ په اخ کېږي شو کېږي چې د فنکشن کې د نن څه ایډیشن شوی دی. او بیا کومګي پیرامیټر وکړو چې کوم ځنه د فنکشن کال شوی یغ ځنه د ټریول کلاس یو آبجیکټ راوړي. نو دا د سیګنیچر کې د درې قسمه انفارمیشن دي چې کله ډیفینیشن ختميږي دا خو ډیکلیریشن دی کنه چې کله ډیکلیریشن کې ډیفینیشن مون ختمو په ډیفینیشن کې به لاست ټایپ لاست سټیټمنټ به د ریټرن وي او هغه یو آبجیکټ ریټرن کوي د ټریول کلاس والا چې په کوم ځای کې ډیفاین شي په ځای کې به دا ایډیشن کی. اوس کذب کې ملټیپلیکیشن کم نو مو اټ مین چې مینینګ غلط بیا ور کړلو د مو چې کوم نیم ور کړی د نیم نه دا سنس ملاویږي چې دلته څه ایډیشن شوی د آبجیکټ په مانس کې کومګي د تھرد پیرامیټر ته وکسو نو دا چې کوم ځای نه کال شوی یو ځای یو آبجیکټ وړی دی مطلب سمپل ویلیو نه وړی آبجیکټ وړی دی. زبروشم دغه چې کوم پارټس ته دا ډیفینیشن پارت اول مونږ دا چې کوم ډیفالت کنسټرکټر دی په تیر ایگزامپل کې تمو په دوه لاین کې کړی دا مونږ داسې په یو لاین کې چې کړای شو مطلب دا به رائټ ټو لیفټ دا به ایگزیکیوشن وي. اول به چې وشي دا هار به انیشلایز کی په دغه کې چې دا کوم زیرو راغلو دا به بیا کیلومتر ته اساین شي. دا موږ سره یو نه وای مطلب موږ سره ملټي لاین کې د سیم ډیټا نه ته ملټیپل ویریبل شي انیشلایز کولای شي. یا موږ چې شو کړو د چې کوم دلته کا خیال وکړو ریټرن ټایپ هم نه لیکلای ځکه چې دا یو سپیشل فنکشن دی دا کنسټرکټر دی. بیا چې کوم دا انپوټ فنکشن دی د دغه ریټرن ټایپ موږ ولیکلو کلاس نامه ولیکله فنکشن هم ولیکلو کیلومتر انټر کا ومغه شانته دی. بیا موږ سره چې کوم د شو ولا فنکشن دی دا په دغه ټریول کلاس کې دی نو موږ دلته چې وکړو چې شو یو فنکشن دی چې په ټریول کلاس کې ریټرن ټایپ نشته دی او دا موږ شي ډسپلی کړلو صرف دا ډیټا. بیا موږ سره یو تھرد فنکشن دی اډ فنکشن دی دا په ټریول کلاس کې دی دغه ریټرن ټایپ بذات خو ټریول دی او دا چې کې دا یو آبجیکټ اخلي د ټریول کلاس والا آبجیکټ کلاس فنکشن نامه په کوم کلاس کې ډیفاین دی او د کوم ټایپ ریټرن کوي سټیټمنټ کوم ټایپ ویلیو ریټرن کوي. نو چون کې چې ریټرن کوي د ټریول نو موږ دلته چې وکړلو دلته موږ یو آبجیکټ جوړ کړلو دا موږ سره چې دا موږ سره دغه کوم لوکل آبجیکټ دی دغه موږ ته یو دغه بلاک لوکل آبجیکټ اوس په دغه لوکل آبجیکټ کې موږ سره نورمالي موږ چې وکړلو ارسي موږ چې وکړلو نورمالي چې کوم ځای نه کال کیږي یا ډایرکټلی موږ سره اکسیسیبل دی په هغه آبجیکټ کې چې ته په دا فنکشن اډ کال کوي د هغه کیلومتر جمع کا چې کوم په پیرامیټر کې لري هغه پیرامیټر کیلومتر سره بیا چې په کوم سره ته کال کوي د هارز جمع کا
چې کوم په پیرامیټر کې لګي د هغه سره او دا واشه په چی شي کې په د ټمپرري چې کومي موږ سره دا ټوټل آبجیکټ موږ جوړ کړی د ټریول والا په د کیلومتر کې او د آرز کې او په لاست کې په د آبجیکټ کې په د سنگل ویریبل کې د ډوړه ډیټا انیشلایز شول نو موږ چې کړه موږ د آبجیکټ ریټرن کړلو دا اوس وکړو ټیچ دی د ټریول کلاس یو آبجیکټ دی کنه او دلته مو لاست سټیټمنټ ریټرن ولیکلو زبر راشم مین فنکشن لا په مین کې مو چې کړلو اوس په دلته کزه په دغه کې د ټریول کلاس آبجیکټ جوړ کوم ټوټل کلام دی اول مو چې وکړلو مو یو دوه آبجیکټ جوړ کړل دا مې انیشلایز کړو ډسپلی مکړل بیا مو دلته چې کړی دا ټریول کلاس یو آبجیکټ مو جوړ کړلو چې شي د پاره چې یو ځنه کوم ټریول کلاس آبجیکټ ریټرن شي شازون کې سٹور کی نو دلته مو چې وکړو مو کال کړلو چې کال کړلو نو دلته دغه سینټیکس په بنیاد باندې مو سره دلته چې کله لوړ شي په لاس کې به یو آبجیکټ وی چې کې به کیلکولیټډ ډیټا بیا به واپس کوي دلته نو کیلکولیټډ ډیټا به مو سره په چی کې سیو شي بوندغه ټوټل کې کنه ځکه چې آبجیکټ د ټریول کلاس ډیټا په د ټوټل آبجیکټ د ټریول کلاس کې به سیو شي یا موږ یو میسج ولیکلو چې څه وکړه مطلب دا چې دا کوم ټریول شوی دا شو کا او موږ په د ټوټل سره شو فنکشن کال کړلو او به کوم ډاینامیکلی په خپل دا ټوټل انیشلایز کوو نو انپوټ کالم شو موږ چې کال شو دا به دا چې کم کمنټ په کم فل حال موږ دا نه انیشلایز کوو زبر او شم زبر دا کمپایل کم کمپایل شولو کمپایلیشن نه بعد به زرن کم چرن مکړو فور ایگزامپل 104 شولو دلته مو 120 کړو دا مې 3 کړلو انټر مکړلو ورته ټوټل څومره کیلومتر 120 کیلومتر په 3 غنټې کې او بیا ټوټل ټریولینګ څومره شوی دی ټوټل شوی دی 120 او 100 نه چې راغلو 220 کنه او 3 او 4 نه چې راغلو 7 نو ټوټل یو ټریول ټوټل ټریولینګ څومره شوی دی 220 کیلومتر په 7 کې انداز شوی هم دی اوس موږ کیلکولیشن په کوم ځای کې وکړلو په ایډ فنکشن کې د نه په ایډ فنکشن کې تاسو خلکو کوم چې شی ډسپلی کړی نه صرف ما کیلکولیشن وکړلو په دا آبجیکټ مې ریټرن کړو چې ریټرن مې کړو دلته ما کیچ کړلو په شو فنکشن کې چونکې په د ټوټل کې دوه ویریبل دي چې یو پکې موږ سره ټریول دی چې څومره ډیسټنس یې کور کړی او بل سره ټایم دی نو ټایم او ډیسټنس یې ماته چک کړل په شو فنکشن باندې شو کړل نو دا موږ وکتلو چې یو آبجیکټ موږ ریټرن کوو څنګه به په یوزر ډیفاین فنکشن کې ریټرن کوو نو تاسو ته مو په یوزر ډیفاین فنکشن کې ویلیو چې لکه مخ کې پوه شو زه به تاسو ته وخم چې یوزر ډیفاین آبجیکټ به موږ څنګه ریټرن کوو نو اوب نور ایگزامپل به مخ کې راشي چې دا څومره ایڈوانس کیږي خدا دغه پیله چپټر سره ریلیونت ټاپک چې دا موږ په دغه ایگزامپل کې وکتلو ګوره دلته موږ سره چې دی اولنې خبره ده چې په دغه باندې به موږ دا کلم چې دا لاین رن کیږي نو دا لاین اصل کې موږ سره سیګنیچر دی کلم چې یو فنکشن وي په کال کې دوه باندې دلته چې وشي دغه چې کوم سټرکچر دی سټرکچر دا بره وکسي چې دغه څه سټرکچر دی ځکه چې دغه لاین کې هیڅ پته نه لګيږي دغه ځای کې موږ به ډایرکټ چیرته لاړ شو سټرکچر لا یا به هیډر لا لاړ شو د څه شي هیډر دا د فنکشن چې کوم ډیکلیریشن دی د فنکشن ډیکلیریشن لا به لاړ شو فنکشن ډیکلیریشن به وکړو ډیکلیریشن خو انسایډ د کلاس شوی په ډیکلیریشن کې دا انفارمیشن دی چې دا فنکشن کلم چې خپل کور په ډیفینیشن کې ختم کی دا یو آبجیکټ ریټرن کوي اوس مثال په تور باندې ز بال ترو کوم نو بال ته بلاسونه نسم کوم نه نیول شي بکیږي خو لا به مبلاګي کنه نو دا چې کوم غزنه آبجیکټ ترو شي په ریټرن سټیټمنټ کې یغه د پر موږ دلته شی وکړلو دوندغه ټایپ ویریبل هم جوړ کړلو مخکې دغه نه ګوره دا څنګه کړای شم دا به زه په دوه لاینو کې کم دلته مې شي کړو دا مې یو لاین کړلو او دلته مې ولیکلو چې ټوټل مطلب یو آبجیکټ مې جوړ کړلو چې شي د پاره کېچ کېدو د آبجیکټ د پاره ځکه چې موږ دلته وکړو چې دا فنکشن چې کومځه کې ډیفاین شوی دا اډ په هغه کې لاست سټیټمنټ د ریټرن سټیټمنټ ته چې په هغه کې آبجیکټ ترو کیږي دلته برو شو د ډیفینیشن لا دا ډیفینیشن دی ډیفینیشن یې دغه ځنه واخله تر د سره بریکټه پورې دی په دغه کې لاست سټیټمنټ کوم یو دی ریټرن دی کنه په ریټرن کې دلته څه شوی دی دلته ترو شوی دی یو ویلیو دا ویلیو سپیشل ویلیو دا سپیشل څه ده ځکه چې دا یو ویلیو خو نه ده کنه دغه کې ګوره کیلومتر هم دی او هار هم دی مقصد مې دا چې دا موږ سره یو آبجیکټ دی دا نورمال ویریبل نه دی دا نورمال ویریبل نه دا مخکې به موږ نورمال ویریبل لیکل مطلب دا چې دلته ترو شوی دی یو ویریبل نه بلکې یو آبجیکټ
او دا زه څه یم چې object دی دوزه کې ما already دا ډیکلیئر کړی دی. دا که تاسو خیال وکړو ما دلته انټیجر فلوټ کریکټر شی نه لیکلی بلکې یو یوزر ډیفاینډ ډیټا ټایپ مې لیکلی ټریول. دا ټریول به ذات خود شی دا یو کلاس دی. د یو کلاس چې یو ویریبل جوړ شي ته موږ یو object ورته یایو. نو دا د کلاس object دی. اوس په دغه کلاس object کې موږ سره دوه قسمه ډیټا ممبرز دي. کوم دي؟ یو کیلومیټر دی او بل شی دی بل هارز دی. دا موږ ته څه پته چې پکې دي؟ دا عباره په دا سیګنیچر کې موږ سره راغلي دي. دا کلاس کې دننه دوه ډیټا دي. نو دا دوه ډیټا په دلته الریډي دغه ممبر شول چې ممبر شول نو دا ممبر به زه شی وکم. ور دلته په دغه کې په دغه ټکی دننه کیلومیټر هم شته په دغه ټکی دننه هار هم شته. نو دا دوه زه اوس دا مو څه ور سره ولیکلو ځکه مو ولیکلو چې دلته دا کیلومیټر 3 پیر راغلی یو په دغه ټکی دی یو چې کوم فنکشن کال شوی په کوم object سره دا کیلومیټر دی یو په پیرامیټر کې را لګلې دی. کنفلیکټ ختمېدو لپاره چې دا کوم دا ټی دی دغه نه مو مقصد دی دا کیلومیټر دوزه کې چې ما جوړ کړلو دا چې کوم دی دا یو هغه object کې کیلومیټر دی چې کوم سره دا کال شوی دی. دا کیلومیټر دی چې کوم په پیرامیټر کې راغلی دا پی کې دننه چې کوم کې شوی دی. دلته به زه راشم د به تاسو ته په کالینګ کې وخم. په کالینګ کې دا چې کوم دی دا ډایرکټلی اکسیسیبل دی دغه سره مای لګېدو ضرورت نشته دی. دا چونکې هلته دغه دپاره ما ویریبل پی جوړ کړلو که دلته تاسو کنفیوز کېږو دا پی به زه څه کم تاسو یې اسانتیا دپاره دلته به زه دغه له پوره نامه ورکم. دا به زه څه کم دا به زه یو ورکم دلته به زه ولیکم چې یور دلته به څه کم دلته به م زه ولیکم چې یور. اوس څه شو دا هغه دی چې کوم په هغه کې راغلی دی په پیرامیټر کې راغلی پیرامیټر کې موږ یور را لګلی یور مې ځکه ور نه کړو چې وخت که خیال وکړو ما پکې مای را ولګلو نو ځکه دلته ما جنرالایز نامه ورکړله. اوس په دا ریکمپایل کوم تاسو هسې د کتو دپاره چېرته خو به پکې نه نشته پکې چې نشته پکې دا به زه دوزه نه رن کړم چې رن مې کړو فار ایگزامپل 10 کیلومیټر په 1 کې او 20 کیلومیټر لیټس په 1 کې انټر مې کړلو. دا اول ولا ډیټا ډسپلی کړله دا د دویم ولا ډیټا ډسپلی کړله او دلته موږ سره ټوټل ډیټا ډسپلی کړه 10 او 20 نه 30 راغلو 1 او 1 نه 2 راغلو. نو دا موږ سره موږ وکتلو چې یو یوزر ډیفاین کې فنکشن کې موږ object څرنګه ریټرن کوو او موږ په پیرامیټر کې object څرنګه لګو. دا نه مخکې دا شی تاسو ته نه وایو په دغه کې وکتو ممکن دی چې یو 5% ته کلیئر ان دا ډیر دی. په نور ایگزامپل سره به ټایم ټو ټایم تاسو به فیملیئر کېږو دا به پیژنو.